اوس ټیک دی. ها یو خو دا دی چې دا دغه کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم اگین. دا زموږ چې کوم ټاپک دی نو تاسو ته پته ده چې موږ د دې نه مخکې چې کوم چپټر دی هغه مو ختم کړو. هغه چپټر چې موږ هغه په څه باندې موږ کتلو؟ پروکریاټس باندې. اوس تاسو د پروکریاټس نه چېرته راغلی؟ یوکریاټس ته. تاسو ورو ورو څه وکړو؟ مطلب مایګریشن وکړو په دې کتاب کې. ټیک شو؟ اوس زموږ سره دا چپټر نمبر 7 دی. ټیک شو؟ او دا چپټر چې دی نو د دې نوم دی پروټیسټا اینډ پنجاب. پروټیسټ څه ته ویلی شي؟ بیا به په دې چپټر کې تاسو دوه غټ کینګډمز مطلب دا دی چې سټډي کوئ. یو کینګډم پروټیسټا او بل کینګډم پنجاب. دا به تاسو په ډیټیل سره ووایئ. د ټولو نه مخکې موږ راځو پروټیسټا ته. یاد ساتئ پروټیسټ چې کوم دي نو دا زموږ سره سمپلسټ یوکریاټس دي. تاسو پیژنئ چې یوکریاټس څه ته وایي که نه پیژنئ؟ پروکریاټس تاسو هم پیژنئ، یو به هم پیژنئ، ولې چې مخکې دا ډسکس شوي دي. پروکریاټس چې دي نو هغه پریمیټیو ټایپ اف ارګانیزمز دي. په هغې کې پریمیټیو نیوکلیس موجود دي. په هغې کې د نیوکلیس نه غیر چاپېره ویل ډیولپ ممبرین نه وي. په هغې کې څه څیزونه ایبسنټ دي لکه سایټوپلازمیک ارګانیلز پکې ایبسنټ دي. زموږ سره په یوکریاټس کې دی نو هغې کې بیا چینجز راغلي او هغه لږ ایډوانس ټایپ اف سیل دی ارګانیزمز دي چې په هغې کې مطلب دا دی زموږ سره ویل ډیولپ نیوکلیر ممبرین هم د نیوکلیس نه چاپېره شي. بل په هغې کې زموږ سره څه وي؟ په هغې کې سایټوپلازمیک ارګانیل هم زموږ سره پریزنټ وي. ټیک شو؟ اوس دا پروټیسټ چې کوم دي نو دا د ټولو نه سمپلسټ یوکریاټ دي. یعنې د دې په باره کې دا ویلی شي چې دا د پروکریاټ نه ډیولپ شوي دي په اولني سټپ کې. دوی د چا نه راغلي دي؟ د پروکریاټ په ایولیوشن کې راغلي دي. ټیک شو؟ بیا د هغې نه بعد چې د پلانټس، انیملز او بیا فنجای چې کومه ده هغه ایوالو شوې ده. اوس زموږ سره پروټیسټ چې کوم دي نو دا ډفرنټ دي د څه نه؟ د پلانټس نه، د انیملز نه، د فنجای نه. که فرض کړه دا په پلانټس کې پټ کېدی، په کینګډم انیمالیا کې پټ کېدی، که دا په کینګډم فنجای کې پټ کېدی نو بلا شوبه ساینټسټ چې کوم دي هغوی به دا پروټیسټ راغوستی وی او په څه کې به یې ښیي؟ په پلانټس کې یا انیمل یا په بل یوکریاټک کینګډم کې. ځکه چې موږ سره دغه درې واړه هم د یوکریاټ کینګډمز دي. اوس دله موږ ولې جدا کینګډم ورکړو نو دوی په یو کې فټ نه راځي. په دوی کې څه داسې کرکټریسټیک دي چې هغه د یو سره فول 100% نه میلاوي. نو دې وجې نه کینګډم پروټیسټا چې دی دا په وجود کې راغی، نوی کینګډم راغی. ټیک شو؟ اوس دا د دې ځناور چې کوم یا د دې ارګانیزم چې د دې نه مخکې په پلانټس کې فټ کړي اوس یې په فنجای کې فټ کړي خو بیا یې د هغې نه راوښتل او دې له جدا کینګډم ورکړو. ځکه یې والا جدا کینګډم ورکړو چې ساینټسټ دا فیل کړه، دا محسوس کړه چې دی آر نټ 100% فټ ان three kingdoms, other three kingdoms. ټیک شو؟ اوس زموږ سره د دې کینګډم ته ټریشکین هم ویلی شي، ډسبین ورته ویلی شي. خلک ډسبین ته هر شی وایي که نه؟ څیز په بل څه کې نه تاسو وینئ که کاغذ دی که هر څه دی ډسبین ته یې ولي. دا ځکه هغه ارګانیزم چې هغه په پلانټس کې هم نه پټ کېږي، په کینګډم انیمالیا کې هم نه پټ کېږي، په کینګډم دغه کې د فنجای کې هم نه پټ کېږي، نو دوی سره بیا مجبوري وي نو بس دوی یې راواخلي، دوی وایي چې دا په ده کې پروټیسټ کې ور واچوي ځکه چې دا پروټیسټ دی. ټیک ده؟ دې ته ټریشکین کینګډم هم ویلی شي، د پروټیسټا کینګډم ته. یاد ساتئ په پروټیسټا چې دی دا ډېر زیات څه دی او ویل ډایورس ګروپ دی. ډایورس دې ته وایي چې د دې تعداد د سپیشیز ډېر زیات سیوا دی. تاسو وګورئ په دې کې د 60,000 نه واله د 200,000 پورې سپیشیز شته دی. دا ډېر غټ تعداد دی د سپیشیز او څه اوس چې دی نو ډے بای ډے څه کېږي؟ ډسکور کېږي، نوي نوي آیډنټیفای کېږي. دا شته خو په خپل ځای دي. ټیک ده؟ نو دا ډېر ډایورس او ډېر غټ ګروپ دی د یوکریاټک کینګډم. ټیک شو؟ پروټیسټا د پروټیسټا چې دي خصوصیات دا دي چې په دې کې زموږ سره سنګل سیل ارګانیزم هم شته، په دې کې ملټي سیلولر هم شته او په دې کې کلونیل هم شته. سنګل سیل چې دی په هغې کې امیبا راځي زموږ سره. امیبا دا زموږ سره په دې کینګډم کې ته پروټوزوا ورته وایو، هغه د انیمل لایک پروټیسټ دي. دغرانګې ملټي سیلولر پکې هم شته. په هغې کې موږ سره چې کوم سی ویډز دي، یعنې الجي چې کوم زموږ سره سی ویډز د الجي چې کوم زموږ سره فایلمز دي نو د هغې کې ملټي سیلولر هم شته. په هغې کې موږ سره په پلانټ لایک پروټیسټ کې موږ سره کلونیل هم شته چې هغه کالوني جوړوي، چې هغه یو بل سره یو ځای اوسېږي، د یو بل سره
په ګروپ کې ژوند تېروي دغې ته څه وایي کالوني ورته وایي نو په دې کې کالونیل هم شته بله خبره دا ده چې په دې کې په پروټیست کې چې کوم دی مایټوکانډریا څه شی دی پریزنټ دی مایټوکانډریا په پروټیست کې څه دی پریزنټ دی په بعضو کې مایټوکانډریا چې دی نو ناټ پریزنټ په بعضې سپیشیز کې څه دی ناټ پریزنټ په څو کې شته او په څو کې نشته او بعضې سپیشیز پکې داسې دي چې په دې کې په سټارټ کې پکې مایټوکانډریا څه وي پریزنټ وي او کله دا میچور شي یعنې مطلب دا دی چې دا سیل او ارګانیزم چې دی میچورټي ته ورسېږي نو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره دا لاس شي څه شي مایټوکانډریا کې څه شي لاس شي نو پته ولګېده چې موږ سره درې قسمه پروټیست دي یو هغه پروټیست دي چې هیوي with mitochondria چې mitochondria پکې څه ده پریزنټ ده دویم هغه ګروپ دی چې they don't have mitochondria یو خو دا ګروپ شو او دریم هغه ګروپ شو چې they have mitochondria during the start یا during the premature stage but when they are in the last stage یا in the mature stage then they lost mitochondria نو mitochondria څه شي lost ٹھیک ده د دغه په دې کې چې کوم دی نو کلوروپلاست هم موجود دي په بعضو کې کوم چې دغه والا دي چې فوټوسنتیسس کولی شي لکه الجی چې کومه ده پلانټ لایف پروټیست نو باید زیات زموږ سره څه کېدی باید موږ سره کلوروپلاست پریزنټ دی اوس د مایټوکانډریا د کلوروپلاست چې کوم دی د دې په باره کې نظریه او ویو دا دی ساینټیست دا وایي چې انډوسیمبیوسس شوی دی څه شوی دی انډوسیمبیوسس اوس وټ از انډوسیمبیوسس انډو مطلب دا دی انډو وایي انسایډ څه ته وایي انسایډ سیمبیوسس لفظ وته د سیمبایون څه نه وته د سیمبایون نه د دې مطلب دا دی چې داسې کار شوی دی چې زموږ سره دا کلوروپلاست چې کوم نو دا ځان له یو پروکریاټیک سیل او دا مایټوکانډریا چې وه دا ځان له یو پروکریاټیک سیل وه په سټارټ کې ځکه چې په دې دواړو کې خپله ډي ان اے ده په دې کې خپل چوټا سایز رایبوسوم دی د دې خدوخال د چا په شان دي د پروکریاټیک سیل په شان دي اوس دا سیل لګېدلی دی په بل بیګ پروکریاټیک سیل باندې څه کړی اټیچ کړی دی انویژن یې کړی دی د هغې باډي ته انټر شوی دی د دې سیل چې دی ماډل څه ته کنورټ شوی دی د پروکریاټ نه یوکریاټ ته او بیا دې مایټوکانډریا او دې کلوروپلاست غوندې پروکریاټیک سیل چې کوم دی د دې بل سیل سره سیمبایوټیک ریلیشنشپ جوړ کړی دی یعنې مطلب میوچوال ریلیشنشپ یې قایم کړی دی دواړه د یو بل لپاره مفید دي مایټوکانډریا ول انرژي تیاری کلوروپلاست چې دی ولا خوراک تیاری په بل سایډ باندې سیل دی له هاوسینګ کور ورکړی دی حالانکې دا مایټوکانډریا او کلوروپلاست چې دا اټانومس باډي دي په سیل کې د دې د نیوکلیس سره څه کار نه دا په باینري پیشن تقسیمیږي دا خپل په خپل تعداد په خپله سیوا کوي خپل دننه چې کوم اکټیویټي دی په خپله کنټرول کوي ډیو ټو د پریزنس اف اټس اون ډي ان اے خپله ډي ان اے او رایبوسوم پکې شته خپل پروټین پکې تیارېږي نو دا انډوسیمبیوسس کنسپټ موږ ته دا وایي چې هاو پروکریاټیک سیل ایوالو د یوکریاټیک سیل چې پروکریاټ څنګه یوکریاټیک سیل څه کړی دی ایوالو کړی دی د پیسیج اف ټایم د ټایم سره دیو دا ماډل دا خبره موږ ته پیش کړي ټیک شو اوس راځو موږ ایولوشن په باره کې آیا پروټیست چې کوم دي دا د دې دنیا نومونه چې کوم دي نو هغه زموږ سره څه شی دی هغه مانو پایلیټیک دي مانو پایلیټیک دي یعنې د دې دنیا نومونه چې کوم دی نو هغه انسیسټر دی سنگل اوریجن دی او که د ملټیپل اوریجن دی د دنیا نومونه یو دی او که ډېر دي ایولوشن خو دې ته وایي که نه چې یو ارګانیزم چې دی نو د هغه نیانیکه مثال په طور اے دی د هغه نه د وخت تېرېدو سره بي جوړ شو ماډیفیکیشن پکې راغی سی ټي جوړ شو او بیا ډي ټي جوړ شو نیانیکه خو اے شو خو په میاشت کې معنی کې دومره ټایم تېر شو نو بي سپیشي جوړه کړه سی جوړه کړه نو دا اوس مانو پایلیټک د دې ډي چې دی نیکه یو دی نو دا مانو پایلیټک اوریجن دی خو که فرض که داسې وي چې د یو څیزو اے دی دلته ډي دی او دلته زه ای واخلم او دا پروټیست چې دي نو دا په دغه کیټګریز کې روان دي نو دا مطلب دا دی چې څه خصوصیات چې دي نو هغه د اے د اے انسیسټر سره میلاوېږي څه د بي سره څه د سی سره نو د دې نه دا پته لګي چې د ده نیکه دا هم دی دا هم دی دا دی نو بیا زموږ سره د پروټیست چې دی نو هغه اوریجن څه شو پالي پایلیټک شو پالي مینس مینی پایلیټک مینس انسیسټر نو د دوی انسیسټر چې دي نو دا پته لګي چې دا سنګل نه دا د یو نه سیوا و ځکه چې دا د پلانټ سره هم خصوصیات لري د انیمل سره هم شیر کوي او د
پنجای سره هم شیر کوي نو که فرض کړه دوی یعنیکونه سنګل وي مانو پایلټیک وي نو بیا به د خصوصیات یو شان سبو ټول به یو شان ټیک ده نو په دې کې ډایورسټي ډیره زیاته ده په دې کې دغه زیاته یو دینه د دې اوریجن کې دغه سره یعنیکونه سړي پالی پایلټیک دي انسیسټرز یې ډیر دي ټیک ده ایوولوشنری هیستوري بیک پارت کله راځي دي ایوولوشن په پروسس کې کله شوی دی ساينټیست دا وایي چې 2 میلیونز ایئر ایګو چې کوم دی دا پروټیست راغشوي دي کله راغشوي د نن نه 2 میلیونز ایئر ایګو چې کوم دی د ایوولوشن شوی دی دا ایوال شوی دی اوس یاد ساتئ ګروپینګ چې کوم دی موستلی ډو ناټ شو کلوز کینشپ بلډ ریلیشنشپ مونږ ته نه راکوي کینشپ څه ته وایي بلډ خوني رشته چې ورته مونږ وایو چې یو بل سره ډېر زیات کلوز وي د دې د ګروپونو په منځ کې ډېره ژوره رشته نشته د یو بل څه دي بدل را بدل دي د هغې وجه دا ده چې دا ګروپونه چې کوم موږ جوړ کړي دا صرف د سټډي کولو دپاره زموږ د اسانتیا دپاره ساینټیست ډیولپ کړي دي حالانکې د دوی په منځ کې هغه کلوز کینشپ او بلډ ریلیشنشپ نه ښکاري کوم چې موږ ته پکار دی کوم په بیس کې موږ ګروپونه جوړو په ټیکسانومي کې دا شی ډېر ضروري دی کلاسیفیکیشن ټیک ده اوس دغرنګې جینوم انالیسس شو او د دې چې کومه جنرال سټډي ده هغه موږ ته څه ګروپینګ سجیسټ کوي په دې کې نو دا ګروپینګ چې کوم دی نو دغه په وجه باندې موږ پروټیست چې کوم دی بنیادي لحاظ سره په درې غټو ګروپونو کې څه کړي دي ډیوایډ کړي دي یو زموږ سره څه دی انیمل لایک پروټیست دی هغه پروټیست چې د هغې خصوصیات د هغې کریکټرسټک شیر کېږي د انیملز په شان they are not animals but they have some characteristics which are shared with the animals نو هغې ته موږ انیمل لایک پروټیست ورته وایو هغې ته موږ پروټوزوا ورته وایو څه ورته وایو پروټوزوا دغرنګې زموږ سره some protists داسې دي چې they share some characteristic with plants not with animals not with fungi but they share more characteristic with the plants but they are not 100% plants خو دغې وجې نه موږ دا د پلانټ په ګروپ کې یې چې دا پلانټ لایک پروټیست دي ټیک ده څه داسې دي چې هغه د فنجای په شان کریکټرسټک څه کوي هغه شیر کوي نو دلته ته موږ څه وایو پلانټ فنجای لایک چونکې پروټیست چې کوم دي ما تاسو ته وایي چې دا دغه درې ګروپونو کې تقسیم کړي دي په کې یو څه دی پلانټ لایک انیمل لایک پروټیست پلانټ لایک پروټیست اینډ فنګل لایک پروټیست اوس چې موږ کوم ټاپک دی نو موږ چې اولنی ګروپ راواخیستو انیمل لایک پروټیست موږ د ټولو نه مخکې کوم پروټیست وایو انیمل لایک پروټیست هغه پروټیست چې د هغې کریکټرسټک د چا سره شیر کېږي د انیمل سره نو موږ دلته هغه ګروپ راوچت کړو اوس د انیمل لایک پروټیست چې کوم دي نو په دې ته موږ پروټوزونز وایو څه ورته وایو پروټوزون ورته وایو دې ته ولې پروټوزون وایي دا نوم چې د پروټو معنی ده فسټ څه ته وایي فسټ زون چې کوم دی نو معنی ده انیمل یعنی انیمل لایک نو د نوم نه پته لګي چې فسټ انیمل لایک یعنی اولنی انیمل لایک ارګانیزم چې کوم هغه کومه سوای پروټوزون او دا په کوم ګروپ کې راځي په انیمل لایک او پروټیست کې راځي دا زیات د موږ سره هیټروټراپس دي په انیمل لایک پروټیست کې موږ سره کوم قسمه کریکټر دی هیټروټراپس دي موډ اف نیوټریشن چې دی نو هغه هیټروټراپ دی یعنی مطلب دا دی چې په دې کې پیراسایت هم شته دی په دې ګروپ کې په دې کې زموږ سره سیپروفایټ هم شته سیپروفایټ په دې کې سیپروفایټ هم شته دی او دغه رنګې په دې ګروپ کې زموږ سره سیمبایټ هم شته څه شته سیمبایوټیک ریلیشنشپ چې جوړوي بل دا دی چې دا انیمل لایک پروټیست چې دي دا موټایل دي دا څه دي موټایل دي موټایل هغه کریکټر ته وایي چې هغه حرکت کولی شي څه کولی شي موټیلیټي پکې وي حرکت کوي چې حرکت کوي موږ ورته څه وایو موټایل واټ از موټایل یعنی ارګانیزم چې دی کین موو فرام ون پلیس ټو انادر پلیس ټیک شو دا هغې ته وایي موټایل بل دا دی چې دې کې دا زیات تر څه دي دی آر یونیسیلولر یعنی انیمل لایک پروټیست چې دا زموږ سره څه دي یونیسیلولر دی کنسیسټ اف سنګل سیل مشتمل دي یاد ساتئ زموږ سره په انیمل لایک پروټیست چې دي دا موږ بیا په څلورو بیسیک ګروپس کې تقسیم کړي په څو کې په څلورو بیسیک ګروپس کې په هغې کې زموږ سره اولنی ګروپ چې دی نو هغه موږ وایو زو فلیجیلیټس آر کاینیټوپلاسټک دا اولنی ګروپ څه نوم دی زو فلیجیلیټس آر کاینیټوپلاسټک د زو څه معنی ده زو معنی ده انیمل لایک
زو انیمل ته وایي ټیک شو. فلیجیلیټ معنا ده هیوینګ فلیجیلا ټیک شو. او کاینټوپلاست چې کوم دی دا زموږ سره دې ته ځکه بل کاینټوپلاست ورته هم وایي. یو خو دا خبره ده چې په دې کې فلیجیلا پریزنټ ده، دا داسې انیملز دي داسې پروټیسټ دي چې په دې کې څه شی پریزنټ دی، فلیجیلا موجود ده. نو د فلیجیلا په ترو باندې به دې څه کوي، حرکت وکړي ټیک شو. یو خو دا خبره شوه. نو دې ته کاینټوپلاست نوم ولې ورکړی دی؟ دې ته کاینټوپلاست ځکه ورکړی دی چې په دې کې زموږ سره ماس آف سرکولر डी एन ए موجود وي. ماس آف سرکولر डी एन ए یا ماسز آف سرکولر डी एन ए چې هغه پس کې موجود دي په یو لارج مایټوکانډریا کې، پس کې لارج مایټوکانډریان کې په یو غټ مایټوکانډریان کې زموږ سره ماسز آف डी एन ए موجود دي. دغه ماسز آف डी एन ए ته موږ کې डी एन ए ورته وایو. څه ورته وایو؟ کې डी एन ए. چونکه دې کې یونیک ټایپ اف مایټوکانډریان डी एन ए موجود دي، نو دغه وجنه دته دغه ته کاینټوپلاست ویل شي. څه ورته وایي؟ کاینټوپلاست. دې ګروپ ته موږ د زو فلیجیلیټ په ځای کاینټوپلاست ځکه وایو. دا موټاین دي، دې کې ویب لایک سټرکچر، چابک په شان سټرکچر موجود دي چې هغې ته فلیجیلا وایي. بله دا ده چې دې کې دوه قسمه ارګانیزم موجود دي، یو پیراسایټ پکې هم شته او میوچولیسټک پکې هم شته، سیمبایټس پکې هم شته دي. چې کوم پیراسایټ دي د هغې اګزامپل زموږ سره د دې ګروپ نه څه دی، د زو فلیجیلیټ اګزامپل څه دی؟ ټرایپیناسومس. ټرایپیناسومس چې کوم دی دا زموږ سره یو زو فلیجیلیټ دی، یو انیمل لایک پروټیسټ دی، او د ده هوسټ چې کوم دی که نه دا څه دی؟ هیومن دی. څه دی؟ هیومن. دا د هیومن په باډي کې اوسېږي او هیومن ته نقصان رسوي. اوس هیومن ته چې کومه بیماري پیدا کوي نو هغه بیمارۍ ته وایي ټرایپیناسومیسیس. ټرایپیناسومیسیس یا دې بیمارۍ ته څه نوم ورته وایي؟ دې ته اپریکن، دا په اپریکن کنټریز کې ډېره زیاته ده، دې ته اپریکن سلیپینګ سیکنس ډیزیز ورته هم وایي. اپریکن سلیپینګ سیکنس ډیزیز ورته هم وایي، ځکه چې په دې کې خوب چې کوم دی ډسټرب کېږي، د دې د په سنټرل نروس سیسټم باندې اټیک کوي دا ټرایپیناسوم چې دی، نو دغه وجې نه خوب ډسټرب کېږي، ځکه یې دې له نوم څه ورکړی دی؟ اپریکن سلیپینګ سیکنس ډیزیز یې ورته ورکړی. او دې بیمارۍ ته مونږ چونکې ټرایپیناسوم یې کاس کوي نو ځکه ورته ټرایپیناسومیسیس وایي. کلیر شو دې پورې؟ دا پکې پیراسایټ شو. بل چې دی په دې کې میوچولیسټک ریلیشنشپ والا هم شته. میوچولیسټک ریلیشنشپ کې زموږ سره یو اګزامپل چې دی د دې زو فلیجیلیټ نه ټرایکونیمف دی. څه شی دی؟ ټرایکونیمف دی. ټرایکونیمف چې دی نو دا زموږ سره هوسټ چې کوم دی، په کوم هوسټ باډي کې چې دا ژوند تېروي نو هغه زموږ سره ټرمایټ دی. څه دی؟ ټرمایټس. دیمک چې ورته مونږ وایو، وینا چې ورته تاسو وایو، وینا لرګي خوري که نه؟ نو دا داسې دا ټرایکونیم چې کوم دی دا د دې وینا په ډایجسټیو سیسټم کې ژوند تېروي، په ډایجسټیو سیسټم کې ژوند تېروي. اوس یاد ساتئ دا ټرایکونیم چې دی دا ټرمایټ ته نقصان نه رسوي، بلکې ټرمایټ دپاره مفید دی، فایده وله ورکوي. څنګه وله فایده ورکوي؟ دا ټرایکونیم چې دی دا داسې انزایم پیدا کوي چې هغه انزایم دا دیمک چې کوم دی وینا کوم لرګي وخوري په کې زیاتره سیلولوز وي، نو دا دغه سیلولیز انزایم په مدد سره دغه لرګي څه کړي؟ بریک ډاون کړي، د هغه ډایجیشن وکړي. څه وکړي؟ هضم. نو یو طرف ته ولا دا ټرایکونیم څه کوي؟ خوراک هضمي، بل طرف ته وینا هغه ته څه شی ورکړی دی؟ هاوس کور یې وله ورکړی، پروټیکشن یې وله ورکړی. نو ځکه دا زموږ سره میوچولیسټک ریلیشنشپ دواړه د یو بل لپاره څه شو؟ مفید شو. نو په زو فلیجیلیټس کې موږ څو اګزامپل وي د انیمل لایک پروټیسټ دوه، یو ټرایپیناسوم په چا کې اوسېږي؟ په هیومن کې. هیومن ته بیماري پیدا کوي، څه شی ورته ورکوي؟ ټرایپیناسومیسیس یا افریکن سلیپینګ سیکنس ډیزیز. دویم موږ څه وایو میوچولیسټک کې؟ اګزامپل د ټرایکونیم وایي. ټرایکونیم په چا کې اوسېږي؟ په ټرمایټس. په څه کې؟